Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The Ptv Bolan Pashto Khabrun Sarakhleda Duranai. وزیر اعظم عمران خان ویل دی چې پاکستان د پرمختګ لوري ته روان دی او تر ګرانو پریکړو وروسته ښه وخت را روان دی ولسی ټی وی ته د مرکې په مال هغه وویل چې د فلسطین په اړه زموږ هغه کړنلاره ده چې د قائد اعظم محمد علي جناح وه هغه وویل چې موږ تر 22 کالو ستړو وروسته تر دې ځای پورې را رسیدلی یو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوه د پاکستان ایر فورس اپریشنل سرویس دوره وکړه او د پاکستان د ګډو فضایي مشکونو شاهین نه کتنه یې وکړه آرمی چیف وویل چې له ګډو مشکونو څخه به د دواړو هیوادونو په جنګي صلاحیتونو کې زیاتوالی راسي او پیشورانه یووالي ته به وده ورسیږي آرمی چیف د پاک فضایي پیشورانه مهارت او جنګي صلاحیتونه وستایل د اطلاعاتو وفاقي وزیر سینیټر شبیر فراز ویلی دی چې عبارت د یوې خواته په بلواک سیمه کې په غیر قانوني توګه د آبادکاري د تناسب د بدلون بې ځایه ترګري کې لاس لري نو بلې خواته له ډېره وخته د پاکستان په ضد په نړیواله کچه باندې د درواغو کارخانه چلوي هغه غوښتنه وکړه چې ټول یونین او نړیوال ورورګلوي دي په دې لړ کې خبر واخلي د پاکستان ټلویزیون چیرمین نهیم بخاري ویلی دی چې پی ټی وی به په نږدې وخت کې له خپلو سټوډیوګانو څخه د میوزیک ټوکو ټکالو کویز او نور د ولس د خوښې پروګرامونه بیا پیل کړي چې په دې لړ کې به د پی ټی وی کارکوونکو ته ډېره خواري ترسره کول وي هغه څرګنده کړه چې وزیر اعظم عمران خان زه د یوه ځانګړي مرام لپاره ټاکلی یم او دغه مرام ته به زه هغه وخت ورسېږم چې کارکوونکي له ما سره ملتیا او ملګرتیا وکړي او دا کار به ستاسو په ملاتړ ترسره کیږي د بلوچستان وزیر اعلی میر جام کمال خان په جلمکسی کې د ام اته سیف آباد څخه تر کیتر پورې د سړک پرانستنه وکړه د جلمکسی کسیانو وزیر اعلی تر معلومات ورکولو په مالو ویل چې له ام اته سیف آباد څخه تر کیتر پورې 14 کیلومتر سړک به جوړ کړل سي چې پر دې سړک جوړېدو باندې به 3.5 خال 4.05 میلیون کلداري خرڅ راځي وزیر اعلی هدایت وکړي چې د سړک په شه قرار سربیره د سړک پراخوالی هم تر سره سي او له ایډباغ سره د بلوچستان خان یاسینزی سره د بولان میډیکل پوهنتون اینڈ هیلتھ ساینسز وایس چانسلر ډاکټر نقیب الله اسیگزی او له کولو څخه د وډیرا محمد اکبر مری په مشرۍ کې یوې ډلې ولیدل په دې مهال د بلوچستان ګورنر امان الله خان یاسینزی وویل چې بولان میډیکل پوهنتون اینڈ هیلتھ ساینسز په صوبه کې د روغتیا او تعلیم په څانګه کې په زړه پورې خدمات ترسره کړي دي او حکومت هم د بی یو ایم ایچ ایس له نویو غوښتنو سره د سمون لپاره تر خپله وسه پورې ټول وسایل په کار اچوي گورنر سرګند کړه چې په بولان میډیکل اینڈ هیلتھ ساینسز پوهنتون کې د لرې او شاته پاتې سیمو ولوستونکو انجونو او هلکانو ته ځانګړې پاملرنه ترسره کیږي د بلوچستان حکومت ویاند لیاقت شوانی د پریس کانفرنس په مهال ویلي دي چې وزیر اعظم عمران خان د سینټ د چونو په لړ کې تجویز وړاندې کړی دی چې یوه میاشت مخکې دې ترسره کړل سي او مریم نواز هم تېره ورځ ویلي دي چې په شو آف هینډ باندې هیڅ اختلاف نشته هغه زیاته کړه چې د سینټ چون پخوا هم تر وخت مخکې سوی دی او ذوالفقار علي بوټو هم تر وخت مخکې چون ترسره کړی و لیاقت شوانی وویل چې د کورونا په کیسونو کې زیاتوالي او مرګونو ته په کتلو سره دي د پی ډی ایم مشرتوب خپلې ولسي غونډې وځنډوي هغه زیاته کړه چې تېره ورځ د یوې سروې په رڼا کې په 65% کسانو کې د کورونا کیسونو څرګند سوي دي د جلمکسي په سارا باندې به د ریس ترسره کول نن پیل سي او په دې ریس کې د بیلابیل ډول 4 موټران برخه لري سرګند دي وي چې په دې لړ کې 145 کیلومتره لاره ټاکل سوې ده چې د دې ریس د کتلو دپاره له ټول ایوان څخه په زرګونو شوقیان جلمکسي ته راغلي دي او په زړه پورې ساتندوی چارې ترسره سوي دي نیوزیلند په لومړي ټي 20 لوبه کې و پاکستان د په 15 وکټونو سره په ماتې ورکولو د درې لوبو په لړۍ کې د 1-0 بریالیتوب ترلاسه کړی دی په آکلینډ کې په لوبول سوې لوبه کې کامی کرکټ لوبډلې په لومړۍ لوبه کولو سره د 9 وکټونو په تاوان سره 153 منډې جوړې کړې دا اوس موږ اوسني خبرونه اجازه غواړو د الله په امان